مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پیغام تلویزیون د پښتنې پروگرام محترم و کتونکو او لیدونکو په دې پروگرام کې نن ورځ یو ځل بیا ستاسو سره حاضر یو. زمونږ سره په استودیو کې یو ځل بیا هم مولوی صاحب احسان الله ساجد موجود دی. دا چې د رمضان مبارک میاشت ده، په دې میاشت کې الله رب العالمین عبادتونه ډیر زیات قبلوي، د هغه سیان دعاګانې نیک عملونه قبلوي او په ډیر څه باندې انسان ته حسابوي. د دغو عبادتونو نه یو مهم عبادت چې کوم دی، لکه څرنګه چې نوافل پکې ډیر بهتره دي، همدغه رنګ ورپکې د فرایضو ډیر زیات اهمیت راغلی. یو لوی عمل چې کوم دی هغه فرضي لمونځ دی، چې د هغه ډیر اهمیت راغلی د رمضان نه غیر هم، او په رمضان کې دغه اهمیت لا ورپسې زیات شوی. نو د دې وجې نه د مانځه په باره کې به د مولوی صاحب محترم سره خبرې کوو، د دې نه پوښتنې کوو. په لومړي سر کې مولوی صاحب محترم د رمضان هغه اهمیت کړه ته بیان کړئ چې لمونځ څه اهمیت لري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، من تاسو د ډېرې مهمې موضوع انتخاب کړی دی. لمونځ دا په اسلام کې یو ډېر اساسي او ډېر بنیادي حیثیت لري، او که موږ وګورو د اسلام په 5 ارکانو کې دوهم کم رکن چې دی د توحید بعد هغه لمونځ دی. بلکې صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. قيامة فورز باندي چي كم وقت إنسان سر حساب وكتاب كيجي أو ده إنسان عملنا أغا برترازو باندي شوال كيجي ده طول سمخكي أولا ني هغا عبادت چي ده أغا حساب وكتاب كيجي أغا بالمنز. حديث كده أم رازي ويا كتير ضد المنز برابرون، والله رب العالمين بدل النور عباداتهم برابرك. دي ده وجه سداد الله رب العالمين هغا عظيم حق دي شي واحدني هغا عبادت هغا حق شي ده بهر ورسكي بين زواري بر إنسان باني فرز دي شي ده بمسجد تزيع وده المنز بداك. أو بالعجيبة خبر ده ده چې موږ دا نور عبادات ګورو چې کم وخت د دې عبادات مشروعیت راځي، دغه امر کیږي، هغه د اسمان څخه وحی راسي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه عبادت باندې مکلف سي او دغه د امت په هغه باندې امر سي. خو کم وخت چې د لمانځه د فرضیت وخت راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمانو ته ځي. نو دا هم د دې و اهمیت ته اشاره ده په دې باندې چې دا ډېر مهم عبادت دی. او دغسې د دې اهمیت د دې څو معلومېږي، صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین دوی به دا فرمایله چې په د یوه عبادت په پرېښولو باندې به یو څوک موږ د اسلامه څه نه خارجوي، یا دا حکم به م نه پر لګوي چې ته د اسلامه څه خارج سولې سوا د لمانځه. څوک لمونځ پرېږدي په دې باندې کافر کیږي، او په دې باندې د اسلام د دایرې څخه خارجیږي. نو دې د وجې څه داسې یو عبادت چې د هغه په پرېښولو باندې یو انسان د اسلام د دایرې څخه خارجیږي، د هغه په کولو باندې یو انسان الله رب العالمین ته نږدې کیږي. او نو د دې سما سوا داسې به بل کوم عبادت چې هغه دې درجې ته رسیږي. لکه ستاسې د خبرې په موافق باندې د جابر بن عبد الله رضي الله عنه مشهور حديث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ان بین الرجل وبین الشرك والكفر ترك الصلاه. دی یو انسان ترمنځ چې فرق کوي چې دا مشرک دی که کافر دی، مسلمان دی، هغه په لمونځ باندې کیږي. او یو بل حدیث کې هم دغه شان حدیث دی چې کله یو څوک وویني چې لکه زموږ په شان ته لمونځ کوي، زموږ د ذبایحو نه خوراک کوي، نو هغه بیا پرېږدي دا مسلمان دی، نور په دې متکلفه. دا خو هم د اهمیت هم ډېره اوږده موضوع ده. یو بله پوښتنه په لمونځ کې سورة فاتحه ده. د سورة فاتحې خپله هم ځان ته ډېر مضامین لري، ډېر موضوعګانې ورپکې راجمع شوي او خپل اهمیت هم لري په لمانځه کې. که د دغه سورة فاتحې په اهمیت او مضامینو راته لږ وغږېږئ. سورة فاتحه یا سورة الحمد
دا هغه عظیم سورت دی چې دا سورت نه الله رب العالمین په تورات کې را نازل کړی دی، نه په زبور کې را نازل کړی دی، نه په قرآن کې. دا یو ډیر عظیم سورت دی. دې د وایي سه انسان هر ورځ فرضي اولس رکاته دی ادا کوي، او انسان په دې باندې مکلفه دی چې په هر رکات کې به د دې تلاوت خامخا کوي. مطلب دا سنت لمونځونه چې ورسره یو ځای کې اخو دولس به هغه سي او اولس به داسې او درې به وتر سي، تقریبا دا د دېش دو دېش رکات اسول. مطلب هر مسلمان دو دېش وارې د دې سورت تلاوت هر ورځ کوي. دا اوسونه مهمه خبره ده چې انسان دا سورت په ترجمه باندې زده کړي، د دې په مضامینو باندې خبر سي، دې فایده بس شي. دې فایده به دا وي چې انسان په دې باندې مکلفه دی چې کوم ته لمونځ کوي هغه ښه لمونځ وکړه، چې په هغه کې خشوع یا عاجزي. او زه دا خبره کومه چې د لمانځه دوه سورتونه دي، یو یې د ظاهري شکلو سورت دی، یو چې په دې کې کوم روحانیت دی یا د انسان د زړه کیفیت دی د الله رب العالمین سره. په ظاهري شکل صورت کې هم په کار دا چې د انسان لمونځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لمانځه مطابق، او د ده د زړه کیفیت هم په کار دا چې هغه چې دی څه وایي په خوله باندې د ده عقل د ده سوچ الته وي. ځینې خلک هغه چې قرآن مجید تلاوت کوي په دې لمانځه کې یا فاتحه وایي یا نور اذکار وایي ذهن یې باري. په دې باب کې مستقل حدیث راغلی دی چې سنن ابي داود کې موجود دی چې وایي ډېر خلک دي د لمانځه چاته لسمه عیسی ثواب او اجر ملاویږي، چاته نهمه، چاته اتمه، چاته اوومه. هغه دې د وجې سره چې د انسانانو په لمانځه کې خشوع عاجزي نه وي. د سورت فاتحې باره کې ستاسو پوښتنه وه، په دې کې موږ وګورو د الله رب العالمین توحید بیان شوی دی، او د توحید چې کوم درې اقسام دي هغه ټول بیان شوي دي. توحيد في الربوبية، توحيد في الألوهية، توحيد في الأسماء والصفات، هذه تفصيلات وخذ كم دي دا نسبة أنا ولا الحمد لله رب العالمين. دا الله شش صفتنا أغا إنسان بكار دا تش أغا دا الله هميشه ستاينا وكي، أو دا غسي بدي صورت كي دا دنيا ذكر أمرا غلي دي، دا آخرت ذكر أمرا غلي دي. مالك يوم الدين، الله رب العالمين هغه ذات دی چې هغه د قیامت د ورځې حقیقي مالک واکدار اختیار هغه به د قیامت په ورځ باندې صرف د الله سره وي. دغسې د عبادت طریقه په دې صورت کې ښول شوې ده چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، چې کوم عبادات دي ای الله هغه موږ خاص تا دپاره کوو. ایاک دا د حسر صیغه ده، چې کوم عبادات موږ کوو هغه یوازې ستا ده کوو، او ستا سما سوا د بل چا عبادت نه کوو. دي كم ده إنسان ده عبادة طريقة وشوال ده غس إهدنا الصراط المستقيم. إنسان دي آيات بدي آيات كيو دير عظيم نقطة إشارة سمعت أغد ده چي قلسنغة چي بحديث كي رازي چي إن قلوب العباد بين أسبوعين من أصابع الرحمن. ده إنسانان زرون ده ده الله رب العالمين ده دو قطو در مينز دي يقلبها كيف يشاء، چي كم الخواتي غواري أخواتي عري. دې د وایي سه انسان ته چې انسان ویل کېږي دا د نسیانه څه دی، مطلب د ده یېره ډېره ده. دا قلب ته چې قلب ویل کېږي دا دې دپاره چې یتقلبو، دا اوړي ور اوړي. نو انسان دې ته ډېر زیات ضرورت لري چې همیشه به دی د الله تعاون او د الله و استعانت دغه طلب به کوي چې الله ته ما پر دې هدایت او پر دې اسلام او پر دې ایمان باندې مستقیم او پر دې باندې همیشه وساته. دې د وجې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم به همیشه ډېره دعا چې به یې کوله هغه به یې دا دعا کوله چې یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دين. ای هغه ذات چې هغه د زړونو اړوونکی ذات دی، زما زړه ما پر دې اسلام باندې پر دې دین باندې ثابت قدمه کړه. دا دعا ډېره ضروري ده، خصوصا په اوس وخت کې چې هغه د فتنو دور دی، هغه کې رقم رقم شبهات شهوات. انسان د هر ثانیه هر وخت د خطرې سره مخامخ دی. انسان د الله د استعانت او د الله د کومک سما سوا ژوند نه شي تېرولی. د فتنو د ازمایښتو څخه پناه انسان پکار ده چې وغواړي. دغسې په دې صورت کې الله رب العالمین د
هغه انسانانو ذکر کړی دی چې هغه پر هدایت باندې دی، هغه څوک دی؟ صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. نه لار د هغه انسانانو چې پر هغه باندې ستا غصه او غضب سوی دی، چې هغه یهود دی، هغه نصارا دی. که موږ وګورو دوی مهمې نقطې دي، یو علم دی، یو عمل دی. انسان علم ته هم ضرورت لري، انسان عمل ته هم ضرورت لري. بے علم نہ اللہ پی زندہ سے نہ دا اسلام دا مسائل او دا احکام پی زندہ دے دو سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، دا علم حاصل اول پر ہر مسلمان. اس دل دا مهم سوال دا سون علم فرض دی، فرض خواگا عبادت تول گیر چاگا تپریر تا گناہ گارا کر رہے. دون علم پر انسان باندی فرض دی چپاگا باندی دی فرضی عبادات ادا کولے، فرضی المنز، فرضی روجا، فرضی د زکات مسائل. ځینې مالداران دي، هغه په کار ده چې زکات مسائل زده کړي، د بویو د معاملاتو مسائل زده کړي. ځینې داسې ربا دی، سود دی، هغه د هغه وخته پورې دی ځان نشي ساتلی کوم وخت چې هغه مسائل د نه یې زده کړي، او دغسې عمل دی. یوازې علم هم کافي نه دی. اوس یهودو سره علم و، عمل نه ورسره، نصاراو سره عمل ورسره و، علم نور سره. دی امت ته کامیابی د پاره، د دې د فلاح د پاره الله رب العالمین وای دا دواړه چیزونه هغه ضروري دي، علم او عمل دواړه. نو د دې د وجه سره که یو انسان هغه د دې صورت دا مفهوم، دا معنا، دا مضامین، دا صورت په ترجمه باندې زده کړي، نو د ده په لمانځه کې ډېر شوالې راتللی شي. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، هغه لمانځه گزاران دپاره تباهي هلاکت دی چې هغه د خپل لمانځه څخه خبر. مولوی صاحب محترم، تاسو یو مهم موضوع ته اشاره وکړه چې یو د انسان د لمانځه ظاهري ډانچه ده، ظاهر چې کوم دغه دی، یو زړه پورې تعلق لري چې خوشو دی، او خوشو ته اشاره وکړه. خو دا ظاهري دغه چې کوم دی اطمینان چې ورته کوم وي، که دې کې لږ وضاحت وکړي. د لمانځه ډېر ارکان دي، اوس خو وختونه نشته چې موږ د لمانځه هغه ارکان بیان کړو. صرف یوه ستاسو د سوال سره، پوښتنې سره متعلق دې خبرې ته زه اشاره کول غواړم. د لمانځه په ارکانو کې یو رکن هغه اطمینان، اعتدال فی الصلات، مطلب دا لمونځ په کار ده چې ته په کراره باندې وکړي. په دې باب کې د صحیح بخاري کې هغه مشهوره حدیث دی، حدیث المسیء صلات په نامه باندې مشهوره دی، امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح الجامعة كي ذكر كردي صحيح البخاري. أغا أبو هريرة رضي الله عنه فرماي مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة يورز في مسجد كي ناستو، نو يو صحابي رالي أو أغا المنزو كي بيا نبي عليه السلام باني السلام ويلي نبي عليه السلام مرتبو فرماي وعليكم السلام، خو ارجع فصلي فإنك لم تصلي. وأبس لارس المنز أداك كم منز شتا أداك دا المنز المنز نو دا صحابی ولاړی بیا لمونځ وکړي، بیا رالی نبی علیه السلام بیا ورته وفرمایل، هغه ولاړی بیا لمونځ درېم واري چې هغه لمونځ وکړي، رال نبی علیه السلام ته وفرمایل چې ای د الله رسوله، ماته لمونځ راوښیه، لا احسن غیر هذا، د دې لمانځه څخه علاوه بل لمونځ ما نه دی. نبی علیه السلام د دې لمانځه طریقه وروښول، ورته ویې فرمایل چې اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء ثم استقبل القبله فكبر، او چې کوم وخت لمانځه اراده وکړي او داسې د قبلې خوا ته ودرېږه، او بیا تکبیر تحریما، بیا قراءت وکړه، او دغه بعد رکوع ته ولاړ سه، ثم اعتدل ثم اركع حتى تطمئن راكعا، بیا چې رکوع ته ولاړ سه په قرار باندې په اطمینان اعتدال چې دا هر اندام خپل ځای ته ورسېږي. نو بیا سم د رکوع صورت چې کوم دغه باره کې صحابه کرام فرمایي چې د املا به داسې برابر وه چې یو لوښی پر هغه باندې کښېږدي، هغه به نه راولېدی. دغسې بیا چې راپورته سي، ثم ارفع راسک حتى تعتدل قائمه، بیا چې تر رکوع راپورته سي بیا ودرېږه په کرار. هغه مسنونه کومه دعا چې راغلې ده، هغه به ووایه ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، دغه بعد به بیا سجدې ته ولاړ سي، سجده به په قراره باندې ادا کړي، بیا چې د سجدې سره پورته سي بیا به کښېنې، بیا به اطمینان اعتدال وکړي چې هر اندام خپل ځای ته ورسېږي. خپل مسنون دعاوې چې دلته راغلي دي، هغه ته زه اشاره پر دې نشم کولی چې وخت کم دی. رب اغفر لي، رب اغفر لي، یا اللهم اغفر لي وارحمني، دا
نو دغه بعد به سجدې د دې حدیث صدا معلومیږي چې دې صحابي په لمانځه کې یو قصور یوه غلطي وه. هغه غلطي دا وه چې د لمونځ په تلوار باندې په تیزي باندې ادا کړی و. نبی علیه السلام ورته وفرمای وفرمایله چې دا لمونځ مونځ نه دی. دې د وجه سه یو صحابي دی غالبا حذیفه رضی الله عنه، هغه یو بل څوک یې ویل دی مونځ کوي په ډېر تلوار باندې. نو هغه ته یې وفرمایله چې دا لمونځ د څومره وخت څه کوي؟ هغه ویل د دېرش کالو څه کوي، څلوېښت کالو څه. هغه ویل ته دا لمونځ نه دی، که په دې حالت کې پر تا باندې مرګ راسي ته ډېرې خطرې سره مخامخ کوي. زموږ الحمدلله پښتانه که موږ وګورو د لمانځه ډېر اهتمام کوي، د روژې اهتمام کوي. خو زه دې سره سره د دې په لمانځو کې عام طور ځینې وخت دا یو کمزوري یي، هغه دا یي چې دې لمونځ کوي خو په تیزي باندې کوي، دا اطمینان اعتدال په هغه کې نه وي. د رکوع فورا بعد سجدې ته روان، د سجدې د یوې سجدې د بل سجدې په مابینځ کې هغه کم مسنون اذکار چې هغه نه وایي. نو دا د دې پیغام ټي وي څخه زه دې ته دا پیغام ورکوم چې تاسو او زه اول خپل ځان ته وایم چې موږ په کار دا چې د خپلو لمونځو مراجعه وکړو او په دې کمی کوتاهي هغه لرې کړو، او خصوصا په دې مبارکه میاشت کې چې هغه موږ ته د دې درس راکوي چې هر عبادت موږ کوو هغه په ښه طریقه باندې. دې ځای کې یو بله خبره چې زما ذهن ته یو بله پوښتنه راغله، سجده او د هغې آداب چې په کومه طریقه سره ادا شي، ځکه کله نا کله دې کې هم کوتاهي کېږي د خلکو نه. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي چې اقرب ما يكون العبد من ربي وهو ساجد. انسان چې په لمانځه کې الله رب العالمین ته ډېر نږدې وي هغه د سجدې په حالت کې. دې د وجه څخه حدیث کې دا هم راځي، نبی علیه السلام فرمائي چې په دې کې په سجدې کې تاسو دعاګانې ډېرې کوئ. اوس عجیبه خبره دا ده چې دا مهم رکن د لمانځه په هغه کې ځینې وخت کمی کوتاهي راځي. د مشهور حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي وأمرت أن أسجد على سبعة أعظم. وإذا الله رب العالمين ده خاص زب دي باني أمر سويم كما سجده زكا وما غفر وو أندامو باندي ده وو أندامونا بسي دولا سنة أو بازو تندي أو ده غسل دوي بشي ده بشو ده غوتي ده بشو غوتي ده زني خلق مطلب هغه د سجدې په حالت کې دا یوه پښه یا پورته د ډېر د خطرې خبره ده. الله رب العالمین د خو امر دی چې د اوو اندامونه مو پر مځکه باندې، یا ځینې وخت تندی پورته، یا ځینې وخت پزه پورته، یا ځینې وخت لاسونه خلایي، خو بهرحال په هغه کې به دا غلطي کېږي چې دا څنګلې چې کومې دي هغه پر مځکه باندې، هغه سم امر نه یې راغلی، بلکې په کار ده چې لاسونه پر مځکه باندې او دا څنګلې پورته. نو دا مهمه دغه ستاسو پوښتنه ده چې د سجده ډېر مهم دی، مانځه رکن دی، او دا په هغه طریقه باندې موږ ادا کړو په کومه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړ. یعنې نبی صلی الله علیه وسلم دغه و اندامونه چې ذکر کړي د سجدې د اهمیت د وجې نه، د بل یو داسې د مانځه په منځ کې چې کوم ارکان دي د هغوی داسې بیل تفصیل نه دی کړ، لکه سجده چې لکه کله نا کله داسې کېږي چې یو څوک یو ځای ګروي داسې څه شی وي سجدې ته تللی یو لاسې وي، او حال دا چې نبی صلی الله علیه وسلم یدان بیل یاد کړي چې دواړه لاسونه په دې سره سجده نه کیږي چې ونه شو رکن دی لمونځ ورباندې فاسدېږي. زموږ د پروګرام وخت پوره کېدو دی، یو سر کوم کلنډ راته په یو څو الفاظو کې دی دغه وکړي د جماعت لمونځ دې باره کې راته لنډې خبرې وکړي. د لمونځ په جماعت سره ادا کول د واجب دی او ضروري دی. په دې باب کې مشهور حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله یو ورځ صحابه کرامو ته چې زړه مې غواړي چې جماعت اقامت وسي او یو بل صحابي مخته کم او د هغه چا کورو ته ولاړ سم چې هغه فرض منځه دپاره مسجد ته نه دی راغلی، جماعت ته نه دی، فأحرق عليهم بيوتهم بالنار، د دې کورونه اور وسوسم. خدام دې د وجه دا کار نه کوم چې په هغه کې ماشومان ښځې دي داسې هغه په دې باندې نه دي مکلفه چې هغه جماعت لپاره مسجد ته راشي. دې د وجه سه دا ډېره مهمه خبره ده چې فرضي لمونځ هغه په کار دا ده چې په جماعت باندې ادا شي. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه مشهور حدیث دی، وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا هلته ادا کوي د کوم ځای کې چې اذان کېږي، حيث ينادى بهن، اذان خو په مسجد کې کېږي، بلکې د عبدالله ابن ام مکتوم
رضی الله عنه هغه روند صحابي و هغه رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې زما کور د مسجد سلیر دی او داسې یو څوک نسته چې هغه ما راولي روند یم لاره نه وینم ما ته اجازه وکړه چې زه په کور کې دا فرض لمونځ ادا کړم. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې ته ادا کړه. بیا ورته وفرمایل اتسمع الندا اذان اورې؟ هغه ورته وفرمایل چې هو. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې پر تا ضروري ده واجبه ده چې ته به مسجد ته راځې. نو دې د وجې سه دا ډېره مهمه نقطه ده چې فرضي لمونځ هغه په جماعت سره او په مسجد کې ادا سي. الله تعالی دې اجر درکړي. مولای صاحب محترم زموږ د پروګرام وخت ختم دی، نو په دې سره د محترمو کتونکو او لیدونکو نه کوم چې موږ د پېشلمي په دې خپرونه کې ګوري د پیغام تلویزیون د لارې په دې ځای ترینه اجازه اخلو. زموږ سره مولای صاحب احسان الله ساجد و چې د لمونځ او د هغه اهمیت او مهم مسایل موږ تاسو ته بیان کړل. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارك سلوي إحسان دي لسبحان دا رمضان مبارك.